سلامونه او نیک هلی می ومني یو ګلی ویډیو ته شراغ لاس په دې هله چټول په جوړ او روغیاس یو ځل بیا د جمعې ورځ ده راوتلیو تقریبا د غرمې 12 بجې شاوخوا دي نو راوتلو موږ تاسو به د زموږ په کندهار کې جمعه را سره وویني په کندهار کې خلک جمعه څنګه لمانځي نو راوتلیو ټوله شان مو د کوره راخیستی دي مکمل د ډوډۍ شان او په خوونو له خیره سره چشي د چرګ د غوښو کړای نو تاسو دلته یو بلاګ هم جوړو تاسو دا بلاګ را سره تعقیب کړئ و به وینئ په کندهار ښار کې جمعه خلک څنګه لمانځي راځئ د خیره سره را سره خو نو هم ده څوک ماما بعد له ډېره وخته د کونړ د سفر وروسته بیا موږ د نو سره لیدلي څنګه یا ماما دا وخت په خیر بعد له ډېره وخته مې ولیدې خوا لا چاخ سوه اسکل سوه نو ماما چې دا زموږ د منظرو او د بلاګو ملګری ده هلته مشان سره ایښی دي چې پلان یې بدل سو که څنګه ده ته به ورسو فکر کوم دا ځای نه ده خوښ د دې ځای څه ځي موټر یو څه لرې ولاړو د منظرې د ځای څه دا ډوډۍ ده موټر به نږدې ودرو څه کالته باد هم ده یو بغل ته بیا ودرو یو څه به باد هم راسو وګرځوي دا شاوخوا خو نو کورونه دي نو نوبت شو د څه شي به شر سر د غوښې نوبت دی یاد هغه د چیرې ختلې څومره لوړه یې چی شده؟ ادرک صحیح ده اشپزی خونو شروع ده ده خیر سره مل براس یو گلاس چای با وخور پا داخل تکی دی تو دل جرا وکش سیمیمی سپرمارکیت واو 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 یو بل شایسته شین د ښکار وما ښه راځه د خیر په پیژن چې تاسو خوش خوند خوش شي ور شي خو به نه کې خوش دي زر دا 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 نو مخ ته د دې چې مو چې کړای دا را سي دا به نخرو دا به په یارانو باندې وخرو ښه یا دا شته د کړای غو نو دا څه زوی کړای خو وخت ها مې کاج بوت تراوړه چا زوا چون بشر سره یا دا دا وخرو دا وېمه چه را چه دای نیستی دا غمو که بشر سب ازار دی را پسی نیست ازار خو نوزمون اگر در پسی در پسی چنگ گفه می در سر وکل سر یا تا تا یا پا پوست ویسی زا گفه کوم پر پوست ما تلیپون پر دگه یشی پر دا تانکی کرود شا نو زاگ دیم سم نرتلی خودوان پوستو می چتاول تا چیر تر روانی وا ما تو مر زبی دیم نو ما نو بشار صاحب سره موږ پرون مازګر وکې کړې و خبر نو داسې کله د زنګ راواله زرا وتلې وم ومه پر لارې وم نو دته میول مال ته څه وایې زه په بده یم نو دی یو څه د غس خوشینی سرګند سرګند خو هغه د جمعې ورځ و انځر را سره و خوش کړه ورکاس او دغه ځای د شانتی او د چای چې ډیر شان مو راچوي بشار صاحب شون دو شون دا شان یو راچوي یل نسته یخی نو دا چې یو دا نه انځر به ورسره وخورو عباسین نه ده راغلی دا یوازې ده کښ کښې را وسته بله جمعه ده زه به دا یارانو باندې تقسیم کړم خو بیا خوره ته خوند کوي چې ماته خوند وګورې ستا کې پرمیټ یو دانه که ما ته هم راکړې ماما ډېره مننه به دي
دا جمع مامرا ورسيدي اجي ماما لا دي تسوكرا وستي السلام عليكم وعليكم السلام دا ورسيدي اس بخير ونسا دا سنة ماما فمين انا مستيبا في جلسان كواتشو سيدا و بسم الله سويا رانيش دي صورتو جي گلیخ پر جوڑ بایشه؟ او جوڑ بایشه